أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. دیر برکت ناک ده هغه ذات چې هغه پر خپل بنده باندې دغه فرقان نازل کړ تر څو چې د ټولو نړیوالو لپاره آګاه کوونکی وي. الذي له ملک السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. غزات چې د ځمکې او آسمانونو د پاچاهۍ څښتن دی او څوک یې زوی نه دی نیولی چې له هغه سره په پاچاهۍ کې څوک شریک نشته. هغه چې هر شی پیدا کړ بیا یې د هغه یو سرنوشت وټاکه. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. خلق له غبرت دأس معبودانون والشهيد شاید نپیدا کوي بلکه پخپل هسته ولکی پخپل د خپل ځان لپاره هم د څه ګټې یا زیان واک نه لري او نه یې مرګ په واک کې دی او نه ژوند او نه هم بیا ژوندي کول. وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه واعانه عليه قوم اخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. او هغه کسانو چې کافر شوي دي وویل چې دغه فرقان له ځانه جوړ کړی شوی شی دی چې دغه سړي په دروغو رامنځته کړی دی او ځینو نورو خلکو په دې کار کې له ده سره مرسته کړې ده. لوی ظلم او سخت دروغ دي چې دوی پرې درېدلي دي. قالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. وای دا د پخوانو خلکو لیکل شوي شیان دي چې دی یې نکلونه کوي او هغه دې ته سهار او ماښام اورول کېږي. انزله الذي يعلم السر في السماوات والارض انه كان غفورا رحيما. ای محمد دوی ته ووایه چې دا هغه چا نازل کړی دی چې د ځمکې او آسمانونو په راز پوهیږي. حقیقت دا دی چې هغه ستر بخونکی او مهربان دی. قالوا ما لهذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الأسواق لولا انزل الیه ملک فیکون معه نذیرا. وایي دا څنګه پیغمبر دی چې خواړه خوري او په بازارونو کې ګرځي را ګرځي ولې ده ته کومه پریښته ونه لیږل شوه چې له ده سره وه او پر نه منونکو باندې یې ګواښ کولی. القا الیه کنز او تکون له جنة یأکل منها وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا. یا که نور هیڅ نه وایه ده ته کومه خزانه را کوزه کړی شوی وای یا د ده کوم باغ وایه چې له هغه نه یې په ډاډیه نه روزي ترلاسه کولی. ظالمان وایي تاسې خو په یو کور وهلي سړي پسې روان یې. انظر کیف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا یستطیعون سبیلا. وګوره دوی څنګه عجیبه دلیلونه درته وړاندې کوي. دا سلار ورکی دی چې هیڅ کومه د کار خبره په فکر کې نه ورځي. تبارك الذي ان شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الانهار ويجعل لك قصورا. دیر برکت ناک دی هغه ذات چې که وغواړي د دوی له ټاکلو یاد کړی شوو شیانو څخه هم زیات درکولی شي. یو نه ډیر باغونه چې تر هغو لاندې ویالې بهیدونکي وي
او الوري دنگي ماني. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. بلکه هغوی د قیامت ورځ دروغ ګڼلې ده، او څوک چې د قیامت ورځ دروغ وګڼي د هغه لپاره موږ ته اوجن لمبه وهونکی اور تیار کړی دی. اذا رأتهم من مكان بعید سمعوا لها تغیظا وزفیرا. هغه یعنی دوزخ چې کله له لرې څخه دوی وویني نو دوی به د هغه د غضب او تاو اوازونه واوري. منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. وكلا چه دوی لاسونا و پخي ترلی پا غكي و تنگ زايتا و ننویستل شي نو دخپل مرگ غختن بوکلی. لا تدعو اليوم ثبورا واحدا و دعو ثبورا كثيرا. په هغه وخت کې به ورته وویل شي چې نن یو مرګ نه ډېر مرګونه وغواړئ. اذلك خير ام جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. له دوی څخه پوښتنه وکړه دغه سرنوشت ښه دی او که هغه جاودانی جنت چې له خدایه ویریدونکو پرهیزګارانو سره د هغه وعده شوې ده چې د هغو د کړو وړو مکافات او د هغو د سفر وروستی پړاو به وي. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. چه په هغه کې به د هغو هره غوښتنه ترسره شوې وي چې په هغه کې به هغوی د تل لپاره هستوګن وي چې د هغه ورکړه ستا پر رب باندې یوه واجب الادا یعنې د ترسره کولو وعده ده. یوم یحشرهم وما یعبدون من دون الله فیقول اانتم اضللتم عبادی هؤلاء ام هم ضلوا. او همغه ورځ به وي چې کله ستا پروردګار دغه خلک هم را ایسار کړي او د دوی هغه معبودان هم را وبولي چې نن دوی له الله نه پرته د هغو بندګي کوي. بیا به هغه له هغو نه پوښتنه وکړي، آیا تاسې زما دغه بندګان ګمراه کړي وو؟ او که دوی پخپله له سمې لارې نه اوښتي بې لارې شوي وو. من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. غیب عرضو کلی پا اکده استازاد زمون لپاره خود دی مجال هم نو چی لطا چه پرت کن بل توک خپل سر پرستو نیسو، خو تا دوی او دوی پلارونو نیکونو تا خیر د ژوند وسایل ورکړل ان تر دې چې دوی درس هیر کړ یعنی ستا له یاد نه غافل شول او په هلاکت کې ولوېدل. قد کذبوکم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم من داغه سبا دروغ گنی حقوی یعنی ستاسی معبودان ستاسی حق خبری چی ننی تاسی کوی بیا با نه تاسی دخپل حلاکت مخنیوی وکرائی شی نه بل کمی خواد سخم رست و مندلی شی او هر چوک چی لتاسی نه ظلم وکری پا حقو بانده با مند سخت عذاب خوند و تکو. وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم لياكلون الطعام ويمشون في الاسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنه اتصبرون وكان ربك بصيرا. اي محمد لتانا مخكي چي مونغا هر څومره پیغمبران لي هغوی ټوله هم خواړه خوړونکي او په بازارونو کې ګرځېدونکي خلک و. په اصل کې خو موږ تاسې ځینې د ځینو لپاره د ازمایښت وسیله ګرځولي یاست، آیا تاسې صبر کوئ
ستارب هرتس ويني. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. كم كسان چه زمون حضور تا دوران كي دو فكر نلري هغوي واي ولی مون تا پريختيه نرالي گل كيگي يا دي مون خبل رابو بينو. دوی په خپل نفس کې ډېر مغرور شول او په خپل سرکشۍ کې لچتي ووتل. یوم یرون الملائکه لا بشرا یومئذ للمجرمین ویقولون حجرا محجورا. په کومه ورځ چې دوی پرښتې وویني هغه به د مجرمانو لپاره د څه زیرې ورځ نه وي، چیغه به کړي چې خدای ته پناه ورو. قدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. او هر څه چې د هغو کړو وړو دي موږ به هغه راواخلو، د دوړې په څېر به یې والوزو. اصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. یوازې همغه خلک چې د جنت حقدار دي په هغه ورځ به په ښه ځای کې هستوګن وي او د حشر د سختې غرمې تېرولو ښکلې دېره به ومومي. یوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. په هغه ورځ به په آسمان تیرونکې یوه وریز څرګنده شي او پرښتې به کتار کتار راکوزی کړای شي. الملک یومئذ الحق للرحمن وكان یوما علی الكافرین عسیرا. په هغه ورځ به حقیقي پادشاهي یوازې د رحمن خدای وي او هغه به د کافرانو لپاره ډېره سخته ورځ وي. يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ظالم انسان بخبل الله سونه چی چی وایبا کاشکی ما ده پیغمبر ملگرتیا کرده وای. ویلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. هیز ما بده بخته کاشکی ما فلانای سرای پو دوسته ای سره نوائنی ولای. قد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. غتير ويستلم هغه نصيحت مې ونه منئ چې ما ته راغلی و. شیطان د انسان په حق کې ډېر زیات بې وفا ثابت شو. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. او پیغمبر بوایی چه ای زما ربا زما قوم دغ قرآن پری خود لیو. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. ای محمد، مون په همدغه شان مجرمان د هر پیغمبر دښمنان ګرځولی دي او ستا لپاره ستا رب لارښوونکی او مرستندوی کافی دی. قال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. منکران وایی په دې سړي باندې ټول قرآن په یو وخت کې ولې نازل نه کړل شو؟ هو، داسې ځکه شوي دي چې دا په ښه شان موږ ستا په ذهن کې کینو او د همدې غرض لپاره موږ هغه ته په یو ځانګړي ترتیب سره د بیلابیلو برخو بڼه ورکړې. لا یأتونک بمثل الا جئناک بالحق واحسن تفسیرا. او په دې کې دا مصلحت هم دی چې کله چې هغوی تا ته کومه بې سابقې خبره یا حیرانوونکې پوښتنه راوړي د هغې سم ځواب موږ په خپل وخت تا ته درکړ او په ډېر ښه ډول سره مو خبره روښانه کړه. الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك
شر مكانا وأضل سبيلا کوم کسان چې پړو مخې د دوزخ لوري ته راښکودل کیدونکي دي د هغو دریځ ډېره ناوړه او د هغو لاره په نهایي درجه غلطه ده ولقد آتینا موسی الکتاب وجعلنا معه اخاه هارون وزیرا موږ موسی ته کتاب ورکړ او له هغه سره مو د هغه ورور هارون د مرستیالو په توګه ملګری کړ فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا او هغو ته مو وویل چې هغه قوم ته ورشئ چې زموږ آیتونه دروغ ګڼلي دي په پای کې موږ هغه خلک تباه کړل قوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما د نوح د قوم همدغه حال شو چې کله یې پیغمبران دروغ جن وګڼل موږ هغوی غرق کړل او د نړیوالو لپاره مو د عبرت یوه نښه وګرځوله او د دې ظالمانو لپاره موږ یو دردناک عذاب تیار کړی دی عادا وثمود واصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا په همدغه شان عادیان سمودیان او د اصحاب راس یعنی د څا خاوندان او د منځنیو پیړیو زیاتره خلک تباه کړای شول ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا لهغونا هريوتا من دمخنه تباهكي دونكو مثالونا وران ديكرل وپو پايك هر يوم تار مار کرل لقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا او پر هغه سیمه باندې خو دوی تیر شوی دي چې ډیر ناکار باران پر اور ول شوی دوی به د هغه حال نه وی لیدلای خو دوی له مرګ وروسته د بیا ژوندون هیله من نه دي وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا دوی چې کله تا وویني نو ملنډې در پورې وهي وایي آیا دغه سړی دی چې خدای د پیغمبر په توګه رالېږلی دی ده خو به موږ بې لارې کړي د خپلو معبودانو څخه به یې اړولي وایې که موږ د هغو پر عقیدتمندۍ باندې ټینګار نه وای کړی ښه هغه وخت لرې نه دی چې د عذاب په لیدلو دوی ته په خپله څرګنده شي چې څوک په ګمراهۍ کې لرې وتي وو أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا ته کله د هغه چا حال ته ځیر شوی یې چې هغه خپل نفسي خواهش خپل خدای ګرځولی وي آیا ته پر سمه لاره باندې د داسې چا د راړولو مسؤلیت په غاړه اخیستی شي ام تحسب ان اکثرهم یسمعون او یعقلون ان هم الا کالانعام بل هم اضل سبیلا آیا ته انګیری چې له دوی نه زیاتره کسان اوري او پوهیږي دوی خود څاروی او پوشان دي بلکې له هغو نه هم هاخوا الم تر الی ربک کیف مد الظل ولو شاء لجعله ساکنا ثم جعلنا الشمس علیه دلیلا ته نه ګورې چې ستا رب څه ډول سیوری خوروي که هغه غوښتي وای نو هغه به یې دایمي ساکن سوری ګرځولی وو مغل مرد هغید وجود دلیل گرزو ثم قبضناه الینا قبضا یسیرا بیا چه المر هر چم را پورت کیگی مونگ ده هغی سیورا اکرار کرار خپل لوری تا را غندو والذی جعل لكم اللیل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا
شکورا او غاده همغ الله ذاته چه شپه استاسل پار جامه او خوبه ده آرامه سبب او رزه ده جوندی پاتی دو وقت یعنی ده جوند فعالیت وسیله گرزوله وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا وهما غزات ايش دخول رحمة بمخكي مخكي بعدنا دزيري بطوغ لي بيال آسمان پاكي وبنا زلوي لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ترتوچ ده غوپ وسيلة ومرز مكا جواندهي كري او لخبل مخلوقنا زياتر تاروية وإنسانان خروب كري لقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا دغا كارناما من بيا دوية ورخي وترسوش دوية وتدرس واخي وزياتر خلق ده كفر وناشكري تخا برتا ده كمبل شارچلن لغورا كولو تخا انكار كوي ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا زمون خواکه وای نو په هر کلی کې به مو یو نذیر یعنی پیغمبر را پاڅولی لا تطع الكافرین وجاهدهم به جهادا کبیرا نو ای پیغمبره د کافرانو خبره هیڅکله مه منه او دا قرآن درسره واخله له هغو سره ستر یعنی هر اړخیزه جهاد وکړه وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزقا وحجرا محجورا او دا همغ ذات دا چه دو سمندرونه سر یوزای کلی دی یو خوگ او خوندور بل تریخ او تریو او دو دوارو پا منسکی او پرده حایل ده یو خند ده چه غیل گریدلو نساتله منه کرده ده هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا او هماغ الزاد ده چه لعبون یو بشر پیدا کرده بیایل هغین ده نسب او خیشاوندی دو بیلا بیلی لریو غزولی ستا پروردگار دستر قدرت سیختن ده ویعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا لده خدای پرت خلق ده هو بندگی کوي چې نو دوی ته ګټه رسولی شي نو زیان او د دې لپاسه نور دا چې کافر د خپل رب پر خلاف ده هر سرکش ملاتر گرزی دلائی دائی ما ارسلناک الا مبشرا و نذیرا ای محمد تو خو مونگ یوازی یو زیره ورکون که یو ویرون که لی گلی قل ما اسألكم علیه من اجر الا من شاء ان یتخذ الى ربه سبیلا دوی ته ووایه چې زه په دې وظیفه باندې له تاسې نه څه اجرت نه غواړم زما اجرت صرف دا دی چې د چا چې زړه وغواړي هغه دې د خپل رب لاره غوره کړي توکل علی الحی الذی لا یموت وسبح بحمده وکفا به بذنوب عباده خبیرا ای محمد پر هغه خدای توکل وکړه چې ژوندی دی او هیڅ کله مړ کیدونکی نه دی د هغه له ستاینې سره د هغه پاکي بیان کړه د خپلو بندګانو له ګناهونو څخه یوازې د همغه باخبر توب کافی دی الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا غزات چه پشپگو ردو که اسمانونه و زمکه و طول هغت سپیدا کرل
چې د آسمانونو او ځمکې په منځ کې وي بیا هغه د کایناتو د سلطنت پر تخت عرش باندې ځلاند شو رحمان خدای د هغه د شان پوښتنه له کوم پوهیدونکي څخه وکړه دې آیت په اورېدو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا کله چې دوی ته ویل کیږي چې رحمان خدای ته سجده وکړئ نو وایي رحمان څه وي ته چې څوک وایي نو موږ به هم هغه ته سجده کوو دغه بلنه د هغو کرکه برعکس لا زیاتوي کومه ګټه نه کوي تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا دير مبارك ده هغه ذات چې په آسمان کې بروجونه پیدا کړل او په هغه کې یو دیوا او یو ځلاند سپوږمۍ رڼا کړه هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا ما غزات اي چشپا و رزي يو ده بلي جانشين اکلا ده هر هغ چال پار چه غواري درس يعني پند واخلي يا غواري شكر ويستون كشي عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما در رحمان خدای اصلی بندگان هغه دي چې پر ځمکه باندې په ورو او په تواضع ځي او که جاهلان یې مخې ته راشي نو وایي تاسې ته سلام الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما هغه کسان چې د خپل پروردګار په وړاندې په سجدو او قیام شپې تېروي الذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما هغه کسان چې دعاګانې کوي چې ای زموږ پروردګاره موږ د دوزخ له عذابه وساته د هغه عذاب شدید او دایم پاتې کیدونکی دی إنها ساءت مستقرا ومقاما غخو دير ناكار استوغن زي او زي دي الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما كسان چه كلا لغخت كوي نو نو بزايا لغخت كوي او نو بخيري بلکه ده هغو لگه ده دوغ دوارو سرحدونو پا منز که پا میان روی ولاروی الذین لا يدرون مع الله اله آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما هغه کسان چې له الله نه پرته کوم بل معبود نه بلي هغه نفس په ناحق نه وژني چې خدای حرام کړی وي او نه د زنا مرتکب کیږي او هر څوک چې دغه کار وکړي هغه به د خپل ګناه بدله ومومي طاعت له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا د قیامت په ورځ به هغه ته مکرر عذاب ورکړل شي او په همغه کې به هغوی د تل لپاره ذلیل پراته وي إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما مگر دا چې چا له دغو ګناهونو څخه وروسته توبه ویستلی وي او ایمان یې راوړی وي او غوره عمل یې کړی وي د دغسې خلکو به دوی به الله په نیکیو بدلې کړي او هغه ښه بخونکی او خورا مهربان دی من تاب وعمل صالحا فانه یتوب الی الله متابا څوک چې د توبې په ویستلو نیک عملي غوره کوي هغه نو د خدای لوري ته داسې راګرځي لکه څنګه چې د ګرځېدلو حق دی الذین لا یشهدون الزور
مرورا وإذا مروا باللغو مروا كراما. او در رحمان خدای بندگان هغه دی چې د دروغ و شاهدین نه وایي او که په کوم باندې زشی باندې ورشي نو د شریفو انسانانو په څیر په شریفانه چلند ورڅخه تیریږي. الذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیها صما وعمیانا. هغو ته که د هغو د پروردګار د آیتونو په اورولو نصیحت کیږي نو هغوی پرې ځان ړوند کون نه اچوي، یعنې دغه پند او نصیحت نالیدلی نه نیسي. الذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. هغه کسان چې دعاګانې کوي چې ای زموږ پروردګاره موږ ته له خپلو میرمنو او اولادونو څخه د سترګو رڼا راکړه، یعنی هغو ته د ایمان او نیک عمل توفیق ورکړه، او موږ د پرهیزګارانو امامان کړه، یعنی په تقوا او طاعت کې تر ټولو مخکې کړه. اولئک یجزون الغرفة بما صبروا ویلقون فیها تحیتا وسلاما. دغه دی هغه کسان چې د خپل صبر میوه به د دنګې ماڼۍ په بڼه کې ومومي، په آدابو او سلامونو سره به د هغو هرکلی کیږي. خالدین فیها حسنت مستقرا ومقاما. هغوی به د تل لپاره هلته اوسیږي، څومره ښه دی هغه استوګنځای او هغه ځای. ما یعبأ بكم ربی لولا دعاؤکم فقد کذبتم فسوف یکون لزاما. ای محمد، خلکو ته ووایه زما رب تاسې ته څه اړتیا لري که تاسې هغه ونه بلئ. اوس چې تاسې د دروغو نسبت کړی دی، ډیر ژر به هغه سزا ومومئ چې ځان ژغورل به درته محال شي.